بسم الله الرحمن الرحیم ډیره ښکلي مقابله وه چوندیس او چوندیس ذیشان بیلړو او اخرنی پوینده راړو دنه ته پوښتنه کوو چې مې څنګه السلام علیکم ورور وعلیکم السلام ډیره مننه ذیشان بینن خو ته ماشاء الله نیول نیم وکړه او اخرنی میچ کاو ګټه اخرنی پوینټ هم راړو څه ټیم چې ته تللی استاد څه تاثرات بس ما ویل دا د الله کارونه دي او فضل او کرم د الله او بس میچ وم ګټو په یو پین ډیر مخکې خو هغوی راپسې راواړول او بس ډېر زیات خراب وم ستړی وم هغې نه مخکې مې پکړ وکړو خو بس هغې لږ ګډوډ کړم بس اخرانی تګ الله راباندې وکړو څنګه زمونږ ټیم دې څنګه لیدی شي بس ستاسو ټیم راته ښه غټ ټیم او موږ یو صدا هم غټو خو نور کسان راسه بیخي کم نه د تګونو څوک نه د پکړ څوک او تاسو نور کلاړه نور هغه هلته کې نور نه جی بس نور کلاړه ناسه لږ ګډوډ شول او نور بس دغه یو اته کسان هم روان کړ ویل خامخا راشي بیګانه شپه کې د میچ راساس خو بس روان شو دا بس تاسو یادګار میچ بس خو یادګار میچ دی ستاره بارا او جی نور تماشین ته دی ګولالو ته سویل غواړي ما ټولو ته دا یو چې ګیمونه کوي کو غار یو ګیم دی خو په سوره او خو په مازه کوي نشو مشو نه ځان وړوي نشو نه سن سازي ګو ته پاره نه ډیر مننه ډیر مهرباني ډیر مننه مې سره کله تخلیدون کې خپل الاونډر دو 400 کلاړي په کلچ مشهور دی چې خپل نوم بیسي هغه هم دا وورو تاسو ته وایو السلام علیکم ورو وعلیکم السلام څنګه زمون میدان ته څنګه دی شه خو مزیدار څنګه زمون کلاړیان ته څنګه دی شه کلاړن خو بس او دوی سره مونږ ډیر مقابلې کړو خو بون 20 باندې مونږ سره کړی لکه بس ماشاءالله یو شان ټیمونه ان شاء الله ماشاءالله تاسو نو متل کولو چې تللو کې ناکامیاب شوی نو بیا تاسو نیول ته درې دی بنیول کې کامیاب شوی زمون ټیم مشر جرات کوم وی اسره بیا غره توی چې لکه نن ونه چلی دی پکړ ته لاړ شه مونږ کې لاړن دی نو زی سبب پکړ وره دی دې سره اکثر ته لیټ تر راځي نه ول یل ته هغه د سبا کې د درې میاشتې مخکې مې ته ول نه راغلو دي بس غریب دی بیا زیاته راو مصرفې دا غري چې بس غریبانه نه شو د پکار روزګار د تر مردان ته کار لا پکړی نو مزدور هغه زمانه د درې میاشتې دې سکړي څنګه خپل هغه لاړن د سیل غړي چې نه دی راغلی تاسو را یاره بس غوی وزدار نه دی لکه کنار سره خپل کار روزګار ته بل وټونو ورځي دي هر سره به دارا کړي ډیره مننه ډیره مهرباني موږ سره د 400 خپل نیول کې علوم به حب کې لګاتار د سالور پوینټ او کړو میچ مینا دی میچ دیو السلام علیکم ورو وعلیکم السلام جی ډیره مننه څنګه زموږ ټیم د تسنګ دی دیش والله جی تاسو ټیم خو ماشاءالله خو زمونږ لکان چې کم دی بغیر پریکټس مو او را سره نو راغلي دا کوم لکان چې را سره غلو ټول نه او یو صدام پکې جوړو مداري شو زو مې ماده کلچو بس نور ټول نه ځان کسان سټیم چې ځان ته نو تاسو به ډېر کې ستېری دو یار جی بس بالکل من کمپرن وچ دیشان ام لیکن بس من ته پتا و چ پوینت پر ولی دیشان ار لاونډر دے بالکل او جی نو سنگ خپل کبړ مین والو تا زیات تر چا صدی ک لاړیان ته سیول غړی چکم د سنې دراغلی ټول ته سلامونه وایو ټول ته زمنګ دا خواسته چې خواري کوي مهنت کوي نشي ته ماشین ځان ساتي او کبړ د پاره مهنت کوي تاسو ماشاءالله ډیر خپل پیټ ته تاسو ولا سو سور پریکټس کوي دیلا یار جی پریکټس کو ریګولر پریکټس کو ډیلی او جی ان شاء الله جی بیا میچونه بیا بس وابه راځي ان شاء الله بالکل راځو ډیر قدردان خلک دي زمنګ ډیر عزت وکړو مونږ ډېر مېلمستیا وکړه ډېر مننه ډېر مهرباني وعلیکم